CBC نو کایو تا ایچ بی سی سی نا ولی ولی نو کوي هو ما او پالیس از دې فاکټر ته دی شي موږ را مواد لري نه اجرا د شفاخانه مریض مراجعه میکنه کی بوت نداره او غلیب ده پیسې نان خوردن نداره چه قبول است چرا این ظلم در مقابل مریض میشه خیلی تاسو مفهوم که من خواهی از من اشتباه رو انسان اشتباه بیسا و خدا آنش نه تشبیه لاس بجیدی دا مې روغتیا وزارت له ځانګړې ټیم سره مو دا ځل د یو دولتي روغتون لابراتوار په نښه کړی. په دولتي روغتونونو کې تر ټولو زیاته برخه لګښت د جمهوریت روغتون په لابراتوار راغلی او ویل کېږي چې په دغه برخه یې لکونه ډالر مصرف کړی، خو د نغړې په اړه یې راپورونه دي. داسې راپورونه هم شته چې هلته په روغتون کې اکثر د لابراتوار وسایل له کاره لوېدلي او مسولینه په راغړې وبخت دا د ټیم سره یو ځل ته ورځو کیسې در باندې ګورو دا سره اوسې جمهوریت دولتي روغتون د هیواد په کچه ستر روغتیایي مرکز دی چې د چین هیواد له لوري لابراتوار برخه ته کلونه وړاندې د پوره امکانات مرسته شوي ویل کېږي چې د سلګونه زره ډالرو په ارزښت ورته وسایل ورکړل شوي او پاړوان څنګه کې یوازې مسولین وخت اړوي. دلته د لابراتوار په برخه کې دیارلس کسان کار کوي، ویل کېږي یوازې یو تن پکې وي او له کلونو راهیسې د لابراتوار له وسایلو ګټه نه ده اخیستل شوې. د روغتون تر مخې شخصي لابراتوارونه هم رامنځته شوي او اکثر ناروغان هلته لیږل کېږي. د عامې روغتیا وزارت له ځانګړې ټیم سره د دغه دولتي روغتون لابراتوار کیسه ګورو. مینه چنجره کې قضیه پرازیتولوژي بس یو پرازیتولوژي بس نور مینه په بشمی سیرولوژي دبلی بی سی ګوري نه دبلی بی سی نه ګوري هغه ماشین سیرولوژي نه ماشین لرو هیماتولوژي هیماتولوژي او ټول د سی بی سی ټول د بی سی مو مو ګوري سی بی سی نو کایو ته ایچ بی سی سی نه سیرولوژي ولې نه کوي خو مواد نشته څومره وخت کې مواد نشته تقریبا دوه میاشتې درې میاشتې دوه میاشتې مخکې لږ نه موجود وو سیفټي باکس نه جوړ کړی دی ډاکټر صاحب دا ستا جوړ کړی ده اول د قطر دلته لویږي د تا لباس منتن کوي او په دې لباس کې د منځم کېږي دا صحیح ده او دا باعث انتقال نور ساحو ته هم کېږي او دا سی کېږي څومره وخت دلته پاتې کېږي دا چې وسه کېږي او د سیور دا خپل چې چینه ده دغه دا چې بیا خپل چې کېږي په لاسر کېږي او څه فکر کوي نو تاسو دا نه موري استاندارد کې اوسه پورا چې سیټي باکس ده او خپل پیګو ما ټول موجود نه چې دا چینه د لوګیو کو د انتشار ان چاډي بیس نه ویروس نه هم دا خپل چې استاندارد ته وچو چې وینه ده او ستاسو په دې کې چې دا ستاسو مدد ده او خپل سونو په بل بل ته ځم د کیسټن چې ها او ستاسو چې وینه ولې نه هغه دا چې هاي خطر دي دا کار غیر استاندارد زه پیګم ته نیډل کټر باید موږ تاسو ورو نیډل کټ کو او تاسو به سرنج په دی کې او څه نیډل کټ کو بیا خپل اسون خپل خپل مایه کې باید او کستی بیا تاسو دا کار نیټ متاسفانه چې نه نه لو تاسو کې کیږي دا کوي سم کوم چې نسیم وسه دا لابراتوار ته پروژه ماینه ته مجر کیږي او او دې هغه خو به خپل ایسو کې دا په انت دې اجازه نه داخل وي وان خو دې شاید سه هغه باید شاید تقیم کې ډیر پاک صفه باندې او د سې دې منظره سړی ګوري
فکر کنی ډاکټر صاحب؟ دا خو هغه شایان ده چې مثلا یو وخت مثلا هیڅ کوم نه درلوده دغه تیوپونه سی بي سي نه ده هغه به یعنې ډاکټر صاحب معقول استفاده نه تی کوي زه خو پوهېږم چې دا شی ده پوهېږم نکوم ده باکتریولوژي ته انکوباتور ده چې کوم کې نه دی نوې نوې ده نوې تر اوسه استفاده شوې نه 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 دې کې د ټيپونه یې کړی ټيپونه چې مثلا دغه تعقیب شي بیا دغه کېدو چې مثلا دغه ما استفاده کو اوس یې پونه قلت ټيپونه ستا چې ونه وینې اخلو مثلا سی بي سي دې تی استعمالو کنه استاندارد هم دغه چې خپل مخصوص ټيپونه لري چې نخواه درجه او او دغه ریجنټونه هغه چک کوي سر دې کې ترمومیټر لري نه لري دا ریجنټ تاریخ تیر ده که تاریخ لري تاریخ تیر ده خو دا یو سپاره نه کوي او تینه سابې نشي تاریخ تیر ده نه ولي بیا دلته یې هم دا ته کې خو دې نه وځي مشکل نه زم د موږ هغه څه دغه ماشونه ګوره موږ صاحب دغه ماشونه ګوره ډاکټر صاحب د تاریخ تیر وکړه چې تاریخ تیر سي پروسیجر څنګه ده دلته کې کوم سي نه څه باید وشي باید خپل دغه راپور خپل هغه شو په شبکه کار کوي خپل ایسته راپور وکړي راپور وکړه او راپور مکه دی او څه بیا چې راپور نه بعد بیا څه کوي بیا دا آیاتان توضیح کیږي باید خبر عدسی او آیاتان باید تقریبا ډاکټر صاحب سلور مې تاریخ دی سلور مې چې به بیرغه ما شو دا استبام دا دا استبام دا چې دا ایستم کړم دي او سلا سند کنه او مې سکیږي د تاریخ دی معنا دا چې دا خپل ته شپږ مې سکیږي نه چک ما ولا دا دا منونو دا استبام منو نه نه سلام مسیج ماشین فالد هیچ چی بکارم که دیدم حتی نه نکاش نه دی البومی دی جنت لاره تو این دیتا سوی البومی نو چکا تو این دیسرای دم بود اوکی اصلا ماینا دلته کلسیم غوسته د ریجن تاسو ونه ماینه د نېجرا کوي هو دا کلسیم چې دا تاریخ هم صحیح ده دا درو شل دا خاید دا تاریخ تیر ده تاریخ تیر ده او تاریخ تیر ده بیلی روبین هم نه راي تاریخ تیر ده او ماینه ټول تیر ده دا چې ماینه نه دی پیژر اصلا نه اجرا شي وی دي هغه وخت مثلا بله کریاتینین اده تاریخ شته کنه نه دوه ده 2022 ده 22 2022 ډیر وخت پاتې ده تقریبا څو میاشتې پاتې دوه میاشتې دوه میاشتې نو تا ولې مخکې ویل چې کریاتینین نه اجرا کوم نه هیڅ هیڅ نه اجرا کیږي ولې نه اجرا کیږي خو نه اجرا کیږي مخکې ویل مواد نشته مواد نشته خو دا هم ولې نه اجرا کیږي دا خو داسه چې موږ خپل راپور عامه ته ورکو هغه شی چې ګوره هغه شی چې عامه ته وایي چې مثلا مواد نه سره کار نه کوي دا هغه نه ده کریاتینین ډاکټر صاحب ګوره کریاتینین شته کریاتینین دا د څو کیسو لپاره کیږي هر مریض باید دریسی سلوسی سی به مصرف سی دریس یو مریض یو مریض دریس چې سه یو استاندارد یو خپل رژن بلان دا او یو هغه کی سی دا سل ایمیل انا اصل ایمیل دا 1500 ایمیل شو واو 1500 ایمیل سی 1500 په دری ایمیل په سه دری سه مریض سلوسی یو نیم سه مریض نو وای سه شنو تاسو ولې دا مریضان جوړوري ماینات نه کوي که جواب مکرنی دی اما وا ده موږ خپل نو موږ تاسو نه اجرا کوي نه موږ اجرا کوو ولا اجرا کوو نو خپل نو شي دلته نه کیږي کنه صرف یو پراتور پرازیت موږ ګورم خو صرف یو ملاریا ګورم نه
تامینه کنه هماتولوژی به این وقته چې هم مالا جواز هم نه بیوشیمی نه مالا تامینه کنه پاراسولوژی یو یی دی سټډی کارت ته موجود ده مشکل نشته ده کارت موجود ده تا ول ته ویو لري باندې هاي خای پاراسولوژی زه صرف یو پارازیتولوژی هاي خای زه دې زګول دی وبخه مو شه یورین یک یورین کې ګور هاي استول استول کې پارازیت ګور او فرازی که بگو به آلبومین، گلوبولین، گلوکوز، آو پاراسیتولوژی که آو خبلا در میکروسکوپیک است. تا خود مخ کیم ولی سیوا دی پاراسیتولوژی. آموزش پاراسیت بس خوب سامایم، بس خونه مایم. سعیده. همو پاراسیت. گله همو پاراسیت. آو پاراسیت از دیگر. تا تو دیوشیمی گورا مواد نری. آو. بر تراگرزو. مکسرا پاتشی. ای تو کدام ماینه داری بیوشیمی که کریاتینینش از اینجا اجرا شده باشه؟ اوه وی کریاتینی نه منظره برای کتاب دی رجستر دی اوز نه اوز گوره اوز دو میاشتی که گیش دا اجرا که گینا از خپل اخلا کام نو دو میاشتی که گیش اجرا نکی چی گیر نگیدو که او تو دلتا رجیم لری ولی اجرا که ای خیلستی دغه مواد د آی سی یو ده که خپل مواد د ریزت خراب باشه بیا هم تاسو به چې دوه میاشتې کېږي چې کېدین اې دنیا اې راکېږي ویش مینه ده کېږي په ایم ای چی سی بی سی د خشل شو کې یا یو میاشتې کېږي چې پالش پالش یو وستا ولې فلش ده تاسو نه اجرا نه خو سی بی سی ریزلت لري دغه لاب ماشین لري نه نه سی بی سی نه دغه سی بی سی ده که ماتولوژی ده؟ که نه زلتا بیوشیمی که خبر بیوشیمی میخوای زید بیوشیمی که بخواد دقا برو رکس ما تا بگو رو مسئله که خبر بیخی ما در ما پا علم بنده پرکا پا کتاب می پرکا زب از زرت قانی تو ما تا وز گایدلاین خبری وقت سیده؟ خیلی سپوده پا علم می پرکا تا دوم را مواد تاریخ تیر شوید در طول چه دی بیوشیمی که ماینا تو دی بیوشیمی دلتا ستاپونه لری ماشین لري وسایل لري کچیر دا ماشینونه خراب وي نه خراب نه یو مایکرو لاب خراب ده چې وسره کوم یو هغه خراب ده نه خراب ده دا د دوه دني سی بي سي د کسر متره د کړئ سم سی ویل علمي به باس کو صحیح ده غیر علمي باس بنه کو صحیح ده ګورې د څه دي نه وتی ده وتی ده د څه دي نه وتی ده د څه دي تابلوبینه د څه دي بلوبینه او د مور پروتین او اه د کلسیم د بلوبین د بلوبین بلوبین او د څه دي د الکلاین د الکلاین فسفاتاس او د څه دي یوریا او وای دیگه شم اوسی ده اوسی ده ډاکټر صاحب ما شما ری اجنتای لابراتواری داریم از کمپانی بسیار مشهور جهان داریم داروی ای اکسپایر شده و مریض ضرورت داره در شفاخانه مریض مراجعه میکنه که بوت نداره او غلیب ده پیسه نان خوردن نداره سر قبول است چرا این ظلم در مقابل مریض میشه در حق مریض چرا این ظلم میشه معاینات مریض چرا به بازار ریفر میشه اینه میره جوابش میخوام یکی دیگه رئیس محترم که ما که هستیم از خود یک سرپرست داریم ما به ما گفته میشه مثال که میده ما هستیم تابع همزی ما به شما روسی اول هم گفتیم که ما به خاطر که عامر برتان میگه شما ایمانات اجرا نکنید نه گوش بگیر ما باش میگیم مثلا که نمی رجنت میشه میگنی چیزی که هدایت داده میشه و ما به خاطر چی ده دکتر صاحب یک سوال میشه بس ما واسه خواستم ما که منو کریمیتم چرا نو کریمیتم خب چی بدن ما یه فایده نداره وقتی که نشه کن بوده من فایده نداره یک سوالی میشه باز ما گوش ما باز ما که هستم کار مریض هم میکنم که میده ما گفتم رو رئیس ایسی هم گفتم درسته بر که اینجا مریض میه صرف به خاطر که یا زمین خواهی میفروشه یا مثلا قرض میکنه اینجا میه اینجا کسی خوان نمیه سوال من دکتر قبول است قبول است دو کالا کی گیتار نتا ندارین الاشیدی تاریخ تیر در تو روزانه نا استفاده کنیم نا مدلیت چته تاریخ تیر دادن نه وای چې دا تاریخ نه تا خو اوس ویلې چې دا زه استفاده کوم تاریخ تیر استفاده کوم اوه یو ریزل تا قابل قبول ده نو تر څه دی رو بخا دا خنه ده دا کوم تین ده سری پړ ده کنه سری پړ ده خپل ده سری پړ او ایکسپایر یو بیا خو خیلی تاسو مفهوم که من خواهی از من اشتباه رو انسان اشتباه بیسا و خطا نشنه موج اخبار لرو قبلوی چه اشتباه لرو لروی لروی تاسو مشانه دا تاسو اخبار چه مشانه دا موج حفه نکه نو انسی ایس امکان نده اوس را مخبل وزر یا جرم امانه گره دکتر سر جرم یا گناه ده او دی جرم نمانه بله کنه بخی منه او مستکی سلایی سی جرم که یا جرم نمانی بدره ما گناه ده دکتر
پدې کوپینټ ماشینری ستلری ته دی پارازیتولوژي سیرولوژي او بیشمی پارازیتولوژي دا ټول معنا ته دلته کوي ظرفیت هم لري سټاف هم لري مواد هم لري صحیح او مریض ریفر کیږي بازار ته ته خپل اسماتو دا سیستم سي دلته روان ده من حیث یو مسلمان من حیث یو طبيب دا سره کوم ترجمه کوي زاد از من شد کفر داد در خوب توابت کفر داد ویم چی من مریض بیچاره بی بازه تا مثلا زی کاری نکم زی خدای فضل خدای فضل اتا من هم نستم من هم نستم که خدای فضل چی سو که ریفری بی اخو کنم بکی قضا وزو که اصو یعنی خپل غلطی متاسو منو منوی ولی ولی نه نواکس دارو نه گولو نقص دارو یعنی او سات مخیم نمنه ولی نه منوی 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 نکسر مترمه موک پدی لابراتوار که هاگه ماشینری نه سی یعنی د بازار په یو لابراتوار کې هم موجوده وي نه به کنه یعنی اکثره هغه ماشینونه دي چې ډیر لوړ کیفیت سره او ډیر لوړ قیمتونو مو پی سی آر لرو پی سی آر تشتا راسی پی سی آر لرو چې کوم سره د ډاکټر صاحب سره په افغانستان کې به دلته د هیماتولوژي ماشینونه ستا دلته د رقم رقم ماشینونه دي هغه ماشینونه خو یوازې چې باندې کوي یوازې پدغه غبان د سده دوی پارازیتولوژي ای خیر اوسه یورین البومین ګلوکوز او ایکسکریس نو یورین البومین هم سده پدغه تاریخ تیر باندې ده هغه تاریخ سیده کنه نو زه تاسف کوم په دوی باندې دوی باید ضرور خپل رهبری سره دغه شریک کړی وای موږ په سټاکونو کې د سیم موادونه لرو سی خډیر لابراتوار مواد شته د اکسری شته میډیکل سپلای لرو هر څه ده یک یو زندجان حیاتی راغه او تا دا ټیوب ته لاړې ته ټیوب څه شو نه نه ټیوب راځه سید تا دا پدې کې مداخله کوي نو څه ماته به علمي بس کوم نو کې درته وایم سید سید نو دې خراب او ولې شو کینا او خای دې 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 استفاده په لاس باندې راکې دا ښه لاس باندې لري کول څنګه دې اوس دا ښه سې سې دا دې پدې کې اورو کې دا بل وخه خای سید دا وړکه راځي. هې؟ او دا ډاکټر سپیدې کې واچو وینا دلته د مریض وینا پدې کې مداخله وکړه. دا انتان لاړ مستقیم د مریض وینې ته. کوم تغیرات بیوشیمیک سپیدې کې د بیولوژیک د موادو نه راغله ومنسته شو. دا تا پکې مستر کې کې صحیح ده؟ پدې کې مستر کې دا تغیرات نه راځي. ګوره ښه مې سم درا. ما وګورې ډاکټر سپیدې چې دا ایت پی په تاخلو بده. ډاکټر سپیدې استاندارد ما سره وګورې مې بس. زخه دماغ ماته واخه یو بیولوژیک مواد چې د مریض په وینه کې ګټ یا ته پروتین ماینه کوي اشه چې ګګر شکر یا دیاتین اشه چې سو دیغف کوم تغیرات د یو بیوشیمی ماینه باندې کوم تغیرات تاثیر کوي راته هر وخت د موږ ټیوب خراب وي نه هغه شی چې موږ یې استعماله وو منتن وي لکه چې وینه سیروم دا خو وینه نه خورو یو پلازما ده یا سیروم ده خیر اوس خو ګوره هغه چې ګوره مشکل بیا ګوره موږ استاندارد لرو رجن بلانک لرو دا ته ورکړو اشی خو لرو اوس دا ما ګوره ډاکټر اشی خو لرو کنه هغه در سره ډاکټر سبیه منه ډاکټر شاور نوی منه ګوره ویمه نه دا خبره مخ سن خلک زما ستکین خپل دفاع کوي ښه ډاکټر چې تاسو شاته یو څه دفاع وکړه نشه چې معلوماتوم بس معلوماتوم چې معلوماته مو زده وای چې له فزان میکروب اخستای شي کنه میکروب ورور میکروب په فضا کې اوس هم سره کوم ډاکټر سره ښه ته ماته ستاسو یو سوال جواب دیم کراکه زه بس بالکل سره معنا نه صحیح ده د فزان ته میکروب واخسته بده کې مستقیم په یو عملیه کې داخل سو کوم تغیرات تا مخ کې ورسې کله د ټیوب مونټن سي آیا د هزار د فضا نه سي کوم میکروب دلته مونټن سوی ده تا په دې ټیوب کې داخل کړه ټیوب دې مونټن صحیح شو
وينه؟ اخا خو بنس بس ارض ارض موغا تب وغل ارض دا پکو به خوشبو ها استا سیروم هم سینه پنبا پنبا پخپلا پدی باندې کفر ته راوړل ډاکټر سی کفر ته راوړل غوږن پنبا کې زرات دی کوچک صحیح ده په دا فضا کې مست دا ګور دا چې پکو ګور دا بوکس کنه بوکس کنه بوکس دا مثال په ګور او بیت په ټیپ کې ا کدا ټیپ هم استعمال کړی دلته دا ډاکټر سی محترم خو معاینات ستیج راکې ما په لابراتوار کې نه دی دا څوک ده؟ ذبیح الله. چیرته ده؟ نشته. نشته. دا چیرته ده؟ دا نشته. دا ښه کاسه کې غیر زړه. دې ماینه خانه چیرته ده؟ دا. شخصي ماینه خانه چیرته ده؟ چې حفاظت نه لري. بخینه لري شخصي ماینه خانه. دا شکر بوزو دا لوده مې. اوس شخصي لابراتوار دې چیرته ده؟ نشته نه ده. دې دې لابراتوار چیرته ده؟ دا هم نه دې خو حفاظت. دا چیرته ده؟ دا کوله پښته کې ده. کوله پښته کې؟ دې دې چیرته ده؟ دا نه دی د خدای فضل عارف نه لري د خدای فضل حیات الله چیرې ده حیات الله کارګر ده څه سویا ده کارګر است کارګر د کجا است ما یک سوال از می کاریوان دارم که وظیفه از چی است کنترول چیرته ده وظیفه خود چی است شما ایره کنترل کردید؟ ما شام آمدم خیلی دکتر صاحب نظر بم که مریض نیست ما هم است نه دکتر یاداش شان از بر لاپور وظیفه خود چی است اون وظیفه تا تشکیل وظیفه یاداش شان میگیریم که اگر یا نبودن ما قدم ما یاداش خبیت که تو در لابراتوار 5 نفر موجود است و یک نفرش حاضر است 5 4 نفرش غیر حاضر است دکتر صاحب ما کل زیاره یک نشناسیم نه دکتر صاحب کی ما گزارش شو به ما اصول شناخت نیست نه دکتر صاحب نش په درې کسانه یو دوا درې کسانه نشته د لابراتوار صحیح ده یې درې کسانو گزارش نه نه ته کړای دکتر اجازه راک هر شپه زه دې درې کسانو ته ځمان د زنو کری والی ورکو ماش ورکو زمان منه دولت نه پیسې اخلي صحیح ده هر شپه په مقدار د 1500 افغانۍ موږ ددم ویزه فکاری ورکو صحیح ده کنه او هر شپه ته وایې چې معاینات کم ده نو نه یې چې نه یې ولې نه غیر حاضرې او پیسې را نه اخلي اوډېر وبخه دا عمر څه ضرورت برکې دا عمر هغه شپه نشته چې یو شپه ده نه عمر څه ده زه نوکری والی ده ته هر شپه ځای امضا کوي هر ورځ ده امضا کوي یو ورځ بعد نه هر ورځ امضا کوي نوکری والی ته حاضری ده صحیح ده په میاشت کې ډېر شپه نوکری والی ده اخلي روزانه 500 حساب کسم رو پیسې یو ورځ بعد 1000 روپۍ ما نه نوکری واخلي رئیس صاحب نیرو ډاکټر صاحب اجازه یو ورځ بعد باندې 1000 شپې دي خالي یو ورځ بعد هم شي 1500 روپۍ نه اخلي یو شپه ته نه استای رکی اس نو کې ورکی په کنټرول کې ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب کنټرول نه خو په 1500 روپۍ کې یو شپه نه سایکو ډاکټر صاحب خودت کنټرول نه مې کوي ډاکټر صاحب عارف ډاکټر صاحب یو دفعه وګورئ فرحال د جمهوریت روختون د لابراتوار کې سوه ویل کیږي چې په اکثره دولتي روختونونو او لابراتوارونو کې ناغېړۍ روانې دي او مسؤلین یې ناروغان شخصي لابراتوارونو ته لیږي د عامې روغتیا وزارت ځانګړې ټیم له لورې به ګڼو نورو روغتونونو ته ځو او دغه څارنه به روانه وي تر بلې اونۍ په لویه بخون کې خدای سپارم الله مو مل له لیدلو مو مننه